السلام علیکم زه ناصر جمال پښتو ټي وي کې زه تاسو سره کلی وایم ناظرین عوامي مسایل پروګرام کې موږ راغلي یو 400 عمر آباد یو حلقه ده د دې عمر آباد چې کوم مسایل دي د دې باره کې مکمل تفصیل سره تاسو لا آگاهی درکولو لپاره موږ چې د دې کوم یو شخصیت له دعوت ورکړې دي زموږ قابل عزت قابل احترام راشد حسین صاحب چې عوامي نېشنل پارټي سره تعلق دی او د ډیر وخت نه چې د دې پارټي کې چې د هلي ځلې کوي تاسو ملاقات ورسره کوو راځي چې هغه سره ملاقات وکړو او د دې حلقې مکمل معلومات نه واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه ناصر جمال صاحب. زه تاسو او تاسو د چینل پښتون ټي وي ډیره شکریا ادا کوم چې موږ ته وخت راکړ او زموږ د علاقې په مسایلو باندې خبرو کول موږ ته مقرر کړ. ثانک یو سو مچ. راشد حسین صاحب پهلا خو زموږ د ناظرینو ته د خپل سیاسي بیک ګراوند باندې کې لګوي. جی بالکل. د نوم خو مې تاسو تعارف کو راشد حسین مې نوم دی. تعلق لرم د سیاسي کورنۍ سره. زما نیکه چې کومونو باچا خان بابا سره په ډله کې شاملو. والد صاحب مې چې کوم دین آغاز پندیار خان سره مرګیتیا کړو او ملاتړ کړو. مشهور مې شاه حسین سنگین په نوم مشهور الله دې وبخي. هغه د پارټي خدمات کړو او خدمات یې دو چې د پی ایس اف صوبایي صدرم پاتې او ډیویژن صدرم پاتې او ان وایو ډیسټریکټ صدر پاتې. داغه د وفات نه وروسته چونکې هغه خلاق زه نشم پر کولې خو کوشش کوم چې راووتم او د عوامو خدمت وکم او د دې ځای خلکو کم مسایل دی هغه حل کم. ایجوکیشن حواله سره ورته وې ما 2005 کې مې میټریک کړی دی. 2007 کې مې اف ایس سی کړی دا. 2012 کې مې بی بی اے کړی دا. خو چونکې د بی بی اے د ټایم نه مې د فدریشن سره خپلم سمبند او تعلق بیا د هغې نه بعد ایم بی اے او د هغې نه بعد بیا سماجي کارکن چې کم سوشل اکټیویسټ ورته ویلی شي د هغې په طور باندې په علاقه کې د خیر ښېګړې کارونه لپاره راوتې وم او د ومې ویل چې د مشر ورور وفات نه وروسته بیا سیاست ته صحیح توګه باندې راغلم. د هغې نه بعد په دې اوس بلدیاتو الیکشن کې د خلکو په خواهش باندې الیکشن مې وکړو او د خلکو په مرسته باندې د خدای په فضل د علاقې چیرمن منتخب شوم. نو لګیا یو کوشش کوو چې د خلکو د احسان بدله ورکو او تر مرګه پورې به د خپل علاقې خدمت کوو. دا ډیره ښکلې خبره راشد حسین صاحب. ظاهر خبره هغې تاسو له دومره عزت درکو نو ستاسو به هم چې دی نو زړه کېږي چېرې د دې هغه خدمت نه رسو نه شي. بېشکه چې راوتې ما نو صرف د خدمت په نیت راوتې ما. خبره خو داسې لږ دغه ده اکثر کې را سره کور کې ټول په خفګان وي چې مونږ له وخت نه راکې کور کې د خپل زندګي دغه کړه. زه ورته دا عرض کوم چېرې د چونکې د علاقې خلکو اعتماد دومره کړی دی چې په ډومبي ځل زموږ د کورنۍ نه څوک الیکشن ته ودرېدل هغه زه ودرېدم او بغیر د خوارۍ نه د خلکو په اعتماد مې الیکشن ګټلی. نو ظاهره خبره ده چې خپل ژوند به زه سایډ ته ږدم او د خلکو ژوند به زه معتبر ګڼم او د هغوی خدمت به کوم. بالکل جی دا ډېره ښکلې جذبه ده. دا راته ووایي راشد حسین صاحب چې ستاسو د عمر آباد کم داسې مسایل دي چې هغه فوري طور سره حل کول ډېر زیات ضروري دي؟ د ټولو نه اول خو ژوند تېرولو دپاره اکسیجن اوبه خوراک دا ضرورت دی. بالکل. د اوبو خو داسې ده چې زمونږ هم دلته ډېره غټه مسله ده چونکې زمونږ د ټي ایم اے ټیوبویلې چې کمې دي نو هغې ترسیل دومره پورې نشته دی څومره پورې چې آبادي ده. جی محدود ځایونو پورې دی چونکې په دې ما یو پیره دوه سیشن کې هم خبرې وکړې په اجلاس کې ټي ایم او صاحب سره مې هم خبرې وشوې خو زمونږ چونکې تاسو ته پته ده چې علاقه پسمانده ده د فنډ کمې دی نو هغوی ته لا مسلې راځي ټولو خلکو ته ترسیل نشي پوره کولی. د هغې نه بعد د فوډ خبره مو وکړه د خوراک چونکې تاسو ته پته ده چې دې وخت کې په ملک کې د اوړو بحران چلیږي ډېر زیات او هغې کې د ټولو نه زیات زمونږ علاقه خیبر پښتونخوا دا د ډېره پسمانده ده په دغې څیز کې چونکې په ملک کې د ټولو نه زیات پیداوار پنجاب کوي. جی او د پنجاب کې حکومت د چارې یا دغه طرف ته نه ځو خو چونکې د پنجاب نه په مونږ باندې اوړه بند دي دلته مونږ ته اوړه غریبو خلکو ته چې کم دي هغه د نه ملاوېدو برابر دي. سرکاري اوړو باندې د غټو خلکو هولډ دی چونکې اول خو مونږ پورنم په سیشن کې ویل چې را مهرباني به د حکومت چې دا د منتظمینو ته ورکي یا د ای سی ډي سی په خپل لاس کې واخلي بجای د دې چې ایم پی اے او ایم این اے کوټه کې دي چونکې هغه خلکو ته نه رسیږي. د ایم پی اے د خلکو سره دومره ډایرکټ ریلیشن نه څومره چې د یو کونسلر یا د ناظم وي د علاقې د چیرمن یا د کونسلر یا د ممبر دا وی دومره د ایم پی اے نه
منګه ته دا ډیماند بار بار کو به تجریز لګیا مینت زاره کو چې دا یا مونږ ترا کې یا د ACDC په خپل سرټیفیکیټ باندې ډیلرز ته ورکی چې خلکو ته په وخت باندې په کم ریټ خوړه ملاويږي نو دغه ټول نغټه مسله ده دویمه د ټول نغټه مسله زمونږ علاقې چې کومه د شکر الحمدلله د ګیس د لوډ شیډینګ نه بچتا صحیح دی د ګیس د لوډ شیډینګ نه بچتا غا الحمدلله یو خدای چې دلته د ګیس غلا مونږ ته نشته دي علاقې دا سره چې بل پیمنٹ کیږي ګیس کیسه غلا نشته مونږ ته مسله د بجلی ده ٹھیک جی چونکه زما د ګریډ والا سره عموما رابطه وي زمونږ افیشل ټایمینګ چې کم دی د لوډ شیډینګ هغه په 24 غنټو کې ته غنټه دی اکثر دا 1200 غنټو ته 1400 غنټو ته چې کله پکې پرمټ وی کار کیږي ناغش 1400 غنټو ته مرسي زمونږ د علاقہ سټي کنسیډر کیږي او په سټي ایریا کې 14 غنټه یا 12 غنټه لوډ شیډینګ د انتهایی زیاتې دي نو دغه روکتام پکار دی د دې زی رشید حسین صاحب تاسو خو بالکل په بازار کې ناسي دا خو د دې خلکو د کاروبار چې کم دلته په بازار کې کاروبار وغیرہ کوي دا به متاثر دي دلته چې کم کاروباریان خلک دي عموما چې په بازار کې چانورو قرضدار روان دي داغه وجدار چې د چا کاروبار د بجلی سره تړلې دي بجلی چونکې په 24 غنټو کې 14 غنټې نه باقي دغه 8 غنټې پاتې شو په 8 غنټو کې خدغه زیاتر شپه راځي نو دغه روزګاریان خلک یا کارخانه‌دار خلک د شپې خو کار نشي کولی نو ظاهر خبره ده چې دغه روزګارونه افیکټ شوي دي او نور بم افیکټ کیږي کو دا حل وي نو ډیر خلک سفر کیږي او سفر ډیر بد دی ډیر بد حل دی ټیک جی درته وای چې دلته کې د انعکاسې دلته بندوبست چې دی هغه څنګه دی د نکاسه گزاره کیږي د غټو خاورونو په نسبت چې کم دی ناغه په نسبت زمونږ د علاقې نکاسي گزاره کیږي هغه سه خوم نه ده څومره چې پکار د څومره چې زمونږ انټرنیشنل لیول سره زمونږ سیفټي یا سیوریج دغه پکار دی هغه څه نه ده خو زما خیال دا دی چې ډیره بدوم نه ده زمونږ د TMA چې کم دلته اهلکار دي لګیا د خپل خواري کوي صفایان وقتن فوقتن کیږي بل بعضی نمزینو کې دا سشته چې د انجینیر یا د علاقې د خلکو د غلطۍ په وجه نالې چې کمی دي هغه لیول نه دی جوړ نو نکاسي تکلیف کوي غني نو ډیره گزاره کیږي د علاقو نور علاقو په نسبت صحیح دی جی رشید حسین صاحب د تعلیم دلته سره محرومي صدا وشته تعلیم زمانګه چې کله د NP ګورنمنټو نو NP ګورنمنټ کې دلته زما په ویلج کې سکول چې کوم پرایمري هغه د اپګریډ شو میډل ته دلته چې کوم های سکول او هغه هایر سیکنډري سکول ته اپګریډ شو تاجو بی کالج چې زمون سره بالکل په واکینګ ډیسټنس باندې دی د قدمونو په فاصله کې دی دا د عوامي نېشنل پارټي په حکومت کې جوړ شو خو باوجود دغه چې کله عوامي نېشنل پارټي دور تیر شو بل حکومت راغی نو چې څومره استادان پکارو یا استادانو ته څومره سہولتونه پکارو یا طلبو ته څومره سہولتونه پکارو او هغه د عوامي نېشنل پارټي نه پاتې شو هغه تر اوسه پورې پاتې دي دلته چې کم سرکاري سکولونه دي نو پاغه کې واشرومونه یا د ماشومانو د سکلو بو چې کم دا ډیر غټ ضرورت دی چې هغه د پاره د بجلی یا د اوبو تنظیم پکار دی هغه نشته دی پکار خدای چې زمونږ په هر یو سکول کې کو اوبو کولر د بجلی لګیدلی وسره سولر سیستم شوی وي چې ماشومان داسې دي ماشومان مثال وي د ګل مرجو کی ګډیر زر مړاو کی زر نو دلته کوکل بل فرض زموږ د علاقې پرمټ وی 8 غنټې 6 غنټې بجلی بندي سکولونو کې بجلی بندي نو ماشومان ته دغه تکلیف ته نو ماشومان ته پکار دي چې د سکولونو کې سولر سیستم وشي او دغه شی باقی د ماشومان د جنکو د سکولونو حواله سره خبرو کوم زما چې کوم علاقہ ده نو د کې تقریبا زموږ لیټریسيټي ریټ چې کم دی نو مور دین 80% ته ماشاءالله مور دین 80% ته دلته دا څه خلک کم شته دي چې دیاړي کوي مزدوري کوي گاډي چلای په گاډي باندې سبزی میوه خرڅي خو په خپل لور باندې په خپل زوی باندې سبق وای دغه جذبه پکې الحمدلله شکر دی ډیر شکر دی دا ډیره ښه خبره ده دوه خبرې دي راشد حسین صاحب تاسو دا خبره چې دی یو سټپ فارورډ مخکې وړل غواړم یو دا چې یاره تعلیم چې کوم چې رجحان څنګه چې زموږ د رور راشد حسین صاحب خبرو کله چې NP دور کې دا سکولونه جوړو اپګریډ هم شول اوس کدلته فیسیلیټیټ دي دا خلک فیسیلیټیټ شوی دي سکولونه ورته کولو دي نو د خلکو رجحان وی تعلیم ته او که فرض کا داسې حل کې تاسو د کوم عوامي مسایل پروګرام چې څومره زموږ ناظرین دي هغه ریګولر کتو ولای
هغې به تاسو ګورئ چې ډېر ځایونه داسې دي چې هلته کې د جنکو سکول د سره نشته دی. بیا هغلته چې کوم سکولونه شته دی هغه څنګه چې راشد صاحب خبره وکړه چې یاره د دې چې کوم کمزوریانې دي کم محرومیانې دي د سکول د ټیچرانو کمې د اوبو کمې د پکو کمې نو دا کمې چې دی دا پوره کېږي نه نو هغې کې ظاهره خبره ده چې بیا تعلیم د خلکو ضرور دغه کېږي. دویمه خبره کله چې په یو حجره کې بیټک کې یو جرګه وي او 15 والی 20 پورې کسان ناسي دې ټایم کې هغه ټایم د غونډې تاسو د هغه کمرې حبس چک کوي او بیا لاړ شي اندازو کوي چې یره په یو کلاس کې 120 او 110 تعداد دي دا غیب په کلاس کې څومره حبس وي او دلته راشد حسین صاحب کوم یو خبره پوینټ اوټ کوي چې یره دلته سولر پکار دی نو هغه دا احساس د وجې نه وایي چې هغه ماشومان ته چې دی ګرمي به دومره زیاتې نو هغه ټایم چې کوم ټایم د سکول ټایم دی هغه ټایم کې بجلی وي نه. بهرحال راشد حسین صاحب تاسو شروع کې یو خبره وکړه چې یاره MNA MPA چې دی هغه فیسیلیټیټ کې یا DCAC یا چیرمین کونسلر جی بهتر دا نه ده چې الیکشن شوی دی چیرمین ته د اختیاراتو دپاره دغه دپاره بهتر دا نه وای چې یاره دا یو قسم له یو اونر یې ورکړی وي دی له چیرې دا تاسو د الیکشن کړی د عوامي نمایندګانې او دا چې دی نو دا ستاسو حق دی چې دا تاسو په خپله دغه وکړئ. بالکل ناصر جمال صاحب زه ستاسو خبرې له راځم چونکې صوبایي حکومت زمونږ بلدیات چې کم نظام دی هغې کې لګیا دي لاس پې وخي او حد درجې پورې کوشش دا دی چې کم چیرمنان دي د ویلیج یا د تحصیل میر دي یا چیرمنان دي د هغوی نه زیاتر اختیار واغشتو کوشش کوي چې کم د چیک اتھارټي وه هغه د ناظمانو ناغشته په هغې باندې زمونږ چې کوم صوبایي د چیرمنانو مونږ مشر ټاکلی دی حمایت مایر لاله هغوی په های کورټ کې پټیشن هم جمع کړی دی په دې را روان 4 تاریخ باندې هم په هغې کې پیشي ده. صوبایي حکومت زمونږ د ناظمانو سره زیاتې سره روان کړی دی یو خدا چې زمونږ کوم اختیارات وو هغې مونږ ناغشتې دي بل ما تاسو ته د صفایي حوالې سره وویل چې یاره TMA لګیا ده خپل خواري کوي مخکې په تیر نظام کې به داسې وو چې د هر ناظم سره به د پاپولیشن حوالې سره 2 یا 3 کسان به د جنریټرز په نوم باندې هغوی سره پرمننټ هغوی جاب کوم او هغوی به د علاقې صفایي په خپله کتله ناظمانو هغه څیز یې مونږ ناغشتی دی هغه اختیار یې مونږ ناغشتی دی. په تیر نظام کې به داسې وو چې دا وړه مسایل د اوړو د علاقې د اوبو مسله د علاقې د یو فیډر د بجلی مسله دا به ناظم حل کوله. اوس زمونږ د ناظمانو نه هغه پښتو خبره چې وزر یې کټ کړي دي کو کټ کړي نه دي کوشش دا کوي چې کټي کو صحیح دي. زمونږ چیرمنان چې کوم اتحاد دی هغه ورته ولاړ دی د دې مخالف چې تاسو کو عوام خوښ کړي خو مونږ هم عوامو خوښ کړي ما تاسو ته وختي وویل چونکې د هر یو د علاقې کس د MPA یا د MNA پورې رسد نه بالکل د هغوی چې د ناظم یا چیرمین خوښ کړي دی یا ټاکلي دی صرف په دې دپاره چې زه د ورځې یا د شپې په هر ټایم دته ایزی اکسس کولی شم بالکل اکو د ورځې وي کو د شپې وي چې زه د پورې اپروچ کولی شم منګ دې وخت کې به اختیار کړیو هیڅ اختیار یې راته نه دی پرېښی نو دغه صوبایي حکومت چې کم دی هغه زمونږ د چیرمنشپ سره انتهایی یو ظلم روان دی. تاسو د عوامو مسلې نو چې کله موږ ته مسلې موږ خپلې مسلې حل کولو لپاره جنګ کوو نو دا ما مخکې مې پیره خبره کړې وه چې یاره موږ د صوبایي حکومت سره نښتي یو په جنګ یو موږ ته د خلکو نه به په دې بار معذرت کوو چې معذرت غواړو ستاسو د مسایلو حل کولو لپاره موږ سره ټایم نشته ځکه موږ خو دې اول خپل اختیار واخلو نو بیا به د خلکو مسلو حل کولو لپاره راشو موږ سره اختیار نشته دی. تقریبا زمونږ د الیکشن دا 10 میاشتې پوره شوې په 10 میاشتو کې دی یو چیرمین ووایي چې چا ₹1 د حکومت نه اخیستې ده په دې دومره وخت کې د دفتر خرچې د ګیس بجلی بلونه د عوامي چې کم مسایل دی هغه تر دې پورې چې د چیرمنانو کم سیلري ورته ووایې یا ورته اعزازیه وایې هغه لا نه ده فکس شوې د بلدیاتو د ادارې او د محکمه خزانې
خپل منځ کې په دې باندې عموما اجلاسونه کیږي او غیر فیصله چې کوم وی فیصله ونشي هغه ختم شي. نو دې وخت کې زمونږ مسایل د ټولو نه غټ دغه چې موږ سره اختیار نشته دی، نو موږ د عوامو مسلو حل کولو لپاره چاته خپلم نشو جوړولې. یا حقیقت دی او د خلکو ایکسپیکټیشن چې دی هغه تاسو نه ډیر زیات وي. د خلکو ایکسپیکټیشن زمونږ نه د یو ایم پی ای یا د منسٹر داغه په برابر دی، داغه نم سیوا دي، ځکه چې موږ غوي ته پچم گاوند کې هر وخت مخامخ د ایم پی ای اجرت ته ورتل داسي چې لکه یو کس ډیر لوی عدالت ته نه نوځي، او زمونږ خدا سي دي چې لکه زه خپل ماما تاسو ته ویل چې د یوې وړې کورنۍ سره تعلق ساتم، نو کو حجره او کو بیٹک ته خور وخت کولوي او ور څوک راتلی شي، او دا الحمدلله زه په دې فخر کوم چې ورکوټي د کو غټ ځای د خلکو تم کولو پرې خېده، او دا خلکو ته په داوی سره ویم چې د شپې په ټیم ضرورت راځي او د ورځې راځي، ما ته په خوشاله سره راځي زبر سریزم. نو په نسبت زمونږه ایم پی ای نه چا سره تانې ته ځي، نه چا سره هسپتال ته ځي، نو په کار داري چې زمونږ چیرمنانو ته دی زمونږ چې کوم رایټس دی راکړي، چې کوم څومره خدمت د دې دی چې کم از کم دومره اتھارټي، دومره اغیله فنډز او دومره اختیارات ورته ملو شي. بالکل ستاسو خبره ټیک ده ناصر جمال صاحب، چې دا غي نه سیوا نشي راکولې، نو چې کم نه راکړي، اټ لیست یاد کو چې کم نه راکړي، چې څومره زمون خدمات یا موږ څومره ډیزرو کو، بالکل چې موږ څومره ډیزرو کو هغه مرده راکړي. ډیره مهرباني تاسو، ډیره مننه. زه یو وار بیا تاسو د خپل ولس او تاسو د پښتون چینل ډیر مشکور یم چې په دنا وخت کې رااله زمونږ د ریت او موږ لم وخت راکړ. ډیره مننه، شکریہ دي. ثانک یو راشد حسین صاحب. ناظرین دا زمونږ راشد حسین صاحب د چکم د اختیاراتو خبره ده، زه هر پروګرام په اند کې دا خبره تقریبا زما زیاتر هغه جړه فریاد دی. راشد حسین صاحب ما فون کو زراغم د دې زیته ما نه دا تاسو نه کو چې تاسو سو کې بس فون باندې وی 3 منټ را کې چې زه نه ما زه درځم. چیرمن چې دی هغه کډیرم لري لار شي، هغه سره دا یری چې یار زما کوسې ته زما دروازې ته بس کو راشي او زه به چې دی د هغه دا درسي چې دی هغه بس کومه. اوس ایم پی ای ته ملاویدل پهله باغله سفارش ګوري، بیا به چې دی نو دا هغه ټیم ته ګوري چې هغه ټیم هغه اویلیبیلیټی شته کنه، هغه موجود دی کنه دی، بیا دا هغه موډ ته وګوري. د چیرمن غریب چې دی دا د جمعې مانځه کې ملاويږي، د سحر مانځه کې ملاويږي، او اجره هم نږدې ده او د دفتر هم نږدې دی. نو دې کې چې دی د دې ملاقات چې دی د دې پکړ د ډیر اساني ایکسپیکټیشنز دا صورتحال دی چې تاسو یقین وکړئ چې زه کم یو آف د ریکارډم خبره کوم او دې ډیر په خندا کله په خندا شي، کله افسوس نه د دې غریبانو هغه رنگ دغه شي چې موږ عوامي نمائندگان یو، دا خلکو زموږ ډیر زیات توقعات دي او دا توقعات چې دا موږ نشو پوره کولی، نو موږ ته تکلیف زموږ زړه چې دی دردیږي. الله رب العزت یو کې چې یاره دا کم زب دا یو ځل بیا خبره کوم چې یاره په کم اصول باندې یا په کم وعده باندې د الیکشن شوی چې یاره موږ به ډیلیور کوو چیرمن لا او چیرمن به ډیلیور کوي محلې ته او د یو کوسې ته، نو هغه وعده که پوره شي نو ان شاء الله امید شته چې دا خوشحالي به د کې پی کې ګډ ته لاړ شي. اجازه غواړو، ډیره مننه. السلام علیکم.